عمر رضی الله عنه یو ورځ وی ګیا راوشکوله بیا ویلې یا لیتنی کنت هذه التبنه کاش کې زه دغه بوټی وای لیتنی لم اخلق کاش کې زه نه وای پیدا سوی لیتنی لم اکو شیئا کاش کې زه هیڅ شی نه وای لیت امی لم تلدنی کاش کې مې مور نه وای زیږولی لیتنی کنت ننسیا منسیا کاش کې ویر وای بیخي یادېدلی نه څومره ښه جمله د طالبانو د کله کله انسان ځان سره فکر وکړي بیا چې تا ته زعامت د اسلامي امت در هغه سوي وي څومره پوښتنه به دې تا نه کېږي پرون څو طالبانو چې مدرسې نه وتلم یو سپین ږیری دلته ولاړ و ما ته ویلي وي د زړه هغه لرمه ولونه مې بند دي که څنګه ده وي په چا خط راکړه چې پیسې یې راکړي نو ما لږ اول خو ځکه ما لږ خوش کړه ورته کړه زه سبق نه خلاصوی وم نو ما ورته ویلي دا دې ما کار نه ده نو زه به چا ته خط ورکړم چې باندې وتلم ښځه ورته ولاړه وه نو هغې پلاستیکونه راټولول له یې خوا نه راغله دا یو سره یو جیس وایي جواب یې راکړ سخت مې زړه درد وکړ طالبانو ټوله شپه خوب نه راتله نو ما خو تر واسه څه نه کېدل ولې زعامت او مشري طالبانو د مونږ سخت مسؤلیت ده څه فکر کوي چې ورځ د قیامت به د زعامت نه د دې پوښتنه نه کېږي چې زړه ښځه له یې خوا نه را روانه شوه پلاستیکونه یې ټولول دې خوا نه چې دی ورغی وایي جواب یې راکړ ما دومره زړه کې درد راغی زه سبق نه خلاصو یم داسې نو ما ورته ویلې دا خو ما کار نه ده که نه وی خیر د په چا باندې خط راکړه سپین ږیری بوډا سړی نو عمر رضی الله عنه دغسې حالت کې ویلي یا لیتنی کنت هذه التبنه کاش کې زه دغه ګیا وای پوښتنه خو به نه وه رانه که نه یا لیتنی لم اکو شیئا کاش کې زه هیڅ شی نه وای لیت امی لم تلدنی کاش کې مې زه مور نه وای زیږولی لیتنی کنت ننسیا منسیا کاش کې زه بیخي د خلکو نه ویر وای نن چې والي سولې ولسوال سولې د ټول زعامت مشري درله غاړې سوله ته څه فکر کوي چې دا یو سره خو زه مخ کېږم د ورځې به د افغانستان کې داسې څومره پیښې کېږي نو خپله به دا جمله ووایې چې لا یا لیتنی لم اکو شیئا کاش کې زه هیڅ شی نه وای